د مرګ په دړکو به څو کسانو راولم ګیله مې په یو شعر کې د سرکاره کړې وه د دنګو غرونو خاپیرۍ په ښار کې ویرېده چا ورته ویل دلته پیریان د لار کې ویرېده چې څوک پناه شي له دنیا نو د اسمان ستوری شي چې څوک پناه شي له دنیا نو د اسمان ستوری شي لیونۍ ستوري شمارول په شمار کې ویرېده هغه د ډزو او بارودو عادت شوي مرغۍ هغه د ډزو او بارودو عادت شوي مرغۍ زمونږ د کلي د سپرلو سینګار کې ویرېده اوس هغه شخصیت له بلنه ورکوم چې د هغه په انتظار باندې تاسو دلته د بارانه ته ناست یئ منیر بنیري صاحب ته بلنه ورکوم خو دغه شعرونه ورته ډالۍ کوم د عبید ملنګ صاحب دغه دوه شعره ورته ډالۍ کوم چې که ملا دی او که ډم دی محترم دی که ملا دی او که ډم دی محترم دی که رقیب دی که صنم دی محترم دی پاکستان د موجودګۍ احساس څرګند وي پاکستان د موجودګۍ احساس څرګند وي ستا وعده ده که قسم دی محترم دی ستاسو په ډېر دروند استقبال کې منیر بنیري صاحب او ډېره مننه یاره د ټولو دروجیانو او بیا وروسته د شاعرانو او خبرې ماله راځي نه او شعرونه به درته وایم نیازکه چې نه لاس خپې نه سر تندی مات که یو سړي غر لکه لرګی مات که نه لاس خپې نه سر تندی مات که یو سړي غر لکه لرګی مات که د اتفاق د برکت ازار شم ګڼو ګیدړو یو زمری مات که د اتفاق د برکت ازار شم ګڼو ګیدړو یو زمری مات که یو دوه نور شعرونه چې لیونی شوی دی وجل به غواړي د پورې سپي ته مې مازغه خراب دی تندر به لویږي په تندي به لګي بس یو سړي ته مې مازغه خراب دی لیونی شوی دی وجل به غواړي د پورې سپي ته مې مازغه خراب دی تندر به لویږي په تندي به لګي بس یو سړي ته مې مازغه خراب دی نور شعرونه درته وایم نیازکه چې هغه راته شوروله یک هزاره کړې وه هغه راته شوروله یک هزاره کړې وه پوښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وه هغه راته شوروله یک هزاره کړې وه پوښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وه د ورځې به پې لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه او هغه خو افسره ما ته پته ده په تور رنګ باندې مړه وه هغه خو ما ته پته ده په تور رنګ باندې مړه ده د سره جوړی بیخي زما دپاره کړې وه هغه خو ما ته پته ده په تور رنګ باندې مړه ده د سره جوړی بیخي زما دپاره کړې وه که نور څوک مې خبر د زندګۍ د خاله نه وو نو تا ته خو مې ټوله قصه یاره کړې وه که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حاله نه وو نو تا ته خو مې ټوله قصه یاره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یرولم ګیله مې په یو شعر کې د سرکاره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یرولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه که یاد دي شي د پورې غره په سر د زړګي سره ټپه مې درته څومره مزیداره کړې وه لګیا یم درته ها وایي چې په سرو غرمو په سرو لمبو به ګرځو په لرو برو پښتنو به ګرځو په بیټکونو او اجرو به ګرځو چې څوک خفه دي په هغو به ګرځو په کومو لارو چې باچا خانتلی په هغو لارو او کوڅو به ګرځو په کومو لارو چې باچا خانتلی په هغه لارو او کوڅو به ګرځو اوږد سفر کېږي په لنډو دمو منډې به نه ورو ورو به ګرځو لړه لوګی دې سړی وپېژني سړي او سوی دې سړی وپېژني روغ لیونی دې سړی وپېژني خپل او پردی دې سړی وپېژني سړی دې هر چا سره خوله نه وخي سړی او سپی دې سړی وپېژني سړی دې هر چا سره خوله نه وخي سړی او سپی دې سړی وپېژني مونږ سره د سرو شرابو ښکلي روپۍ چرته دي تاسو په روپو کېږئ او ښکلي روپۍ چرته دي
مونږ سره د سرو شرابو ښکلو روپۍ چرته دي تاسو په روپو کېږئ او ښکلو روپۍ چرته دي مونږ د وربشو په ډوډۍ د جمې شپې روڼ کړې مونږ سره په ډمو د شیندلو روپۍ چرته دي مونږ د وربشو په ډوډۍ د جمې شپې روڼ کړې مونږ سره په ډمو د شیندلو روپۍ چرته دي تاسو چې څه غواړئ هغه هر یو څیز روپۍ غواړي ما سره بچیانو نازولو روپۍ چرته دي خبره سر په سر ده پور یې را پورې نشته ما ورله زړه ورکړی او ما له یې وخت را کړی افسره خبره سر په سر ده پور یې را پورې نشته ما ورله زړه ورکړی ما له یې وخت را کړی احسان یې غرونه غرونه مننه یې ستوري ستوري خو د تسکین خبره ګزارې